سلامونه نیکی هلی او احترامات فضل شمالی والیم او تاسو ته خرغ لاس توایم نن ورځ با پارتس اف سپیچ په ساده او اسانه لهجه تاسو ته درپېژنم پارتس اف سپیچ یعنی څه The real indication of words in a particular sentence, state, passage, article, and so on is known as parts of speech. Yani the lugato ya the alfazo pejandana haqiqi da tawar pa jumlo ke pa wainao ke pa passage article message paighamuno wagaira ke the parts of speech punam bani yadigi laka zeo jumla jodo ma che ali is teaching english to students پدی جمله کې هر یو بیل بیل حرف پیژندل د پارتس اف سپیچ په نوم باندې یادېږي لکه علی یو نوم ده خو د سبجیکټ په ځای کې استعمال شوی ده یعنی ناون سبجیکټ ده اس پکې پرنسپل اگزیلری ورب ده همداسې پکې ټیچنګ آی این جی فارم اف د ورب از ا مین ورب استعمال شوی ده علی از ټیچنګ انګلش انګلش ناون ده نوم ده خو د اوبجیکټ په ځای کې استعمال شوی یعنی ناون اوبجیکټ ده علی از ټیچنګ انګلش ټو سټوډنټس نو ټو پکې څه شو دته ویل کیږي ون ورډ سمپل پریپوزیشن او سټوډنټس مونږ سره اوبجیکټ ده خو انډایرکټ اوبجیکټ ځکه چې ډایرکټ اوبجیکټ مونږ سره انګلش شو او انډایرکټ اوبجیکټ مونږ سره سټوډنټ شو تاسو وکتل چې په دې جمله کې هر یو بیل بیل حرف ما تاسو ته درو پیژنده نو ځکه مونږ وایو چې د هر یو حرف پیژندل په حقیقي تور په جمله کې په وینا کې په میسج کې یا یو پیغام اوسې کې په هغه کې د پارتس اف سپیچ په نوم باندې یادېږي امید درما چې په دې ټاپک ډېر ښه پوه شوی اوسېږیا د نورو انګلیسي په پښتو کې ګرامري ویډیوګانو لپاره زمونږ د یوټیوب چینل فضل شمالیوال سبسکرایب او د ټلۍ بټن دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ